اقتصادی معاونیت په تیره اونۍ کې د اقتصادي کمیسیون په نوبتي غونډه کې چې په مرمرینه ماڼۍ کې جوړه شوې وه د سرو زرو د موقت صدور پر کړنلارې نویو متقاضیانو ته د نوري فایبر د ملي جوازونو پر ورکړې په دولتي ادارو کې د اوسنیو څراغونو پر ځای د LED څراغونو پر استفادې او یو شمېر نورو اقتصادي موضوعاتو بحث وشو. په غونډه کې چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ جوړه شوې وه تر هر اړخیز بحث وروسته د سرو زرو د موقت صدور کړنلاره تایید شوه. د دې طرحې له مخې به د ټاکل شوي اصولو په رڼا کې د سرو زرو موقت صدور ترسره کیږي. همدارنګه د اقتصادي کمیسیون په بله نوبتي غونډه کې چې په مرمرینه ماڼۍ کې جوړه شوې وه د کابل ولایت اړوند د سروبي دوهم بند د جوړېدو په جوزجان ولایت کې د 300 میګاواټه ګازي برېښنا د تولید د قانونو او پټرولیم وزارت له لورې د رغنیزو موادو په اړه د جوړې شوې مسودې او یو شمېر نورو اقتصادي موضوعاتو په اړه بحث وشو. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د روان 1403 لمریز کال د غبرګولي میاشتې په 24مه نیټه په غور ولایت کې د وروستیو سیلابونو له امله د زیانمنو شویو هیوادوالو سره د نورو مرستو ترسره کیدو په موخه دغه ولایت ته سفر وکړ. محترم ملا عبدالغني برادر اخوند غور ته د خپل سفر پر مهال د دغه ولایت له مسؤلینو او زیانمنو شویو هیوادوالو سره وکتل او هغوی ته یې د وروستیو سیلابونو له امله د رسیدلو زیانونو لعمل د لازمي همکاري ډاډ ورکړ.